درمنو کتن کو د پروگرام ڈسٹرکٹ ڈیرا سرا ز جبران بنیر استا سے خدمت کی حاضر نن مونگ د بنیر شلوانڈے کلی کی موجود یو او بیا پ شلوانڈے کلی کی د حضرت شاہ محمود قریشی اور شلوانڈے او باجی مزار کی موجود یو دہاغا استانہ دا دہاغا مبارک زیدے کم زیتا چھے دا دیر زیون نا دا ملک دا دننا او دا باہر نا خلق رازی او دلتا نا پیزیاب کی گی دلتا با منگ دا خلق سر خبری کو دا بابا جی دا جون پا آڑا او دا غوی دا خلق مبارک دا وینا پا آڑا بانے منگ سر آسا مطلب دی تسلو شندون پوئی بابا سے مبارک میں فرمائل چمنگا دوان ارونا دا بابا سے فلم سید محمود شاہ سے اور بابا سے بانے مشہور او کشر روڑ سے حضرت برادر شاہ سے وہ کم سے دادا سے بانے مشہور دوان ارونا منگا چھ کل دوڑ پالی کی زمنگ ماما خیلے کی چھ ماما ما خلی شي کما وانو دوی د علم د تدریس یو کور ډیر غټ دا وی د ټچ ته وجینا زما د علم طرف ته او د تصوف د طرف ته رجحان ډیر زیات نو بیا ما ته بس داسې س الهامی طور پر داسې یو اشاره مې لاو شو چې ز په اجمیر شریف ته هندستان ته روان شوم او د علم د حصول لپاره د تصوف د ذکر لپاره هندستان ته لاړم او التا د ایلم او د تدکه ته شروع ممتاز تو کا را بهرا د نو خار دې کوم پس سبا داس خبره دا بابا جی داس یو استی د چداغي خو منګنه شو بیان کوله بچوں کے بار پنجاب کے یا پسند کے پہاڑی اوزائے کے کمنگا چاہتا ہوئے جی یار منگا دا شلبانڈے ہو آغا پورن منگتے ہوئے چنا شلبانڈے نہ شلبانڈی شریف نو مطلب دا دے چے دا خلق کو ڈیر بھی انتہا زیاد لگاؤ دے اور زمنگا اس روم لگاؤ دے دیکھا چے دا دیکھ کلی دے پارا بابا جی سے چے کم اسٹرگل کڑے دے کم دا غی کڑی دی کنا پا ہر سطح بانے کاغا تعلیمی سطح یا کاغا ہر قسم ہیلتھ وغیرہ چھ سکھ تاغے کے داغی نو پاگے مانے چھے کم بابا جی کم کار کڑے دے دی کلیلہ ایوازی کلیلہ نے دی پورا بنیر لہ چھے کم سڑے راگ لے دی بنیر دی کلیلہ یاد آگنا چھے یرا ماتا دا تکلیب تے نو بابا جی اللہ تو سوال کردے خدا پاک دا آگا تکلیب دے کردے نو مقصد دا دے چھے دا پہر ستا بانے بدے صدقہ نے دے چھے یرا پیو ستا دا کلے چھے دے نن سمنگا چھے سات ہزار آبادی در دے کلی نو پہر ستا بانے دے کلی خدمت بابا جی کردے سر پہلے والی زندگی میں اور اس زندگی میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے. پہلے ہم ویسے پھرا کرتے تھے, آوارہ گردی کرتے تھے, یہ وہ آگے پیچھے پھرتے تھے, لیکن جب سے ہم ادھر آئے ہیں بابا جی صاحب کے دامن میں آئے ہیں, اس وقت سے پانچ وقت کے نمازی ہیں, ہر وقت درود پاک پڑھتے رہتے ہیں. جو ہماری زبان جو ہے وہ گالیاں دیتی تھی, اب وہ ہر وقت درود پاک پڑھتی رہتی ہے. جن کانوں سے ہم گانے سنتے تھے ان سے ہم اب نعتیں سنتے ہیں. بعض روایاتوں کے حدی ہوئے چھ 13 سال باندھے ہو, بعض کے ہوئے چھ 15 سال, بعض ہوئے چھ 7 سال ہو. دو روایتوں کے دو راضی سے دو متفق تھی, دیکھو
چھ دوی تقریباً 12-13 سال بانے نو بابا سے مبارک آلتا علم حاصل کو دواڑو رونو علم نہ پسا ہوئے بیا آلتا غریب نواز رحمت والے نہ کم فیض یاب شو آگے نہ پس واپس بیا کلی طرح لو دلتا خر کو تے کم چاہ وظائف ہوا تھا دخل پھر مرشد نہ میلاو شو اسلام دا خدمت تپارا دا شریعت تپارا لگے دل ترا لو آغا فیض یاب کی خلق ننم راضی ہو پہ وقت تم پہ جائے نور لم بولی گرم پسا ایسا نماز سزا وار نکم پسا بی قصورا گناگار نکم پسا پاک لمن بابا جی دا اولین دغه و چې د انسان خدمت په خبره پوه شوې د انسان خدمت چې کله تا شروع کو او ځان دې مطلب دا دی چې ډیران ته وغورځو ځان دې ختم کو نو الغه به تر شاده دغه وکي نو زه خو وسوم وینم چې یاره او دا زمانه کشران دي د بابا جی دا نو سي زه وسوم دیو ته دغه بابا جی هغه خبره چې دا نو هغه دیو ته یاد ده دیو پاغه طریقه باندې روان دي نو زوم چې کله نا کله راشم د کراچۍ نه نو مطلب دا زوم دیو ته مې چې بې دا طریقه چې دا به تر زده کې چې بابا جی او طریقه دا روانه کړل روانه دا او الله تعالی چلی پدې کې څه دا غنښته نو دا شه دا دې کنه چې کله تا دې انسان خدمت شروع کو دا څه چلو شو زتا واست یو کیسه کومه دا عمر وایت صاحب چې دی نو دا مشر دی کنه لکه بدی دی کې مشر عمر وایت صاحب دی اغل ته په پینډای کې چې دی نو سلطان عالم صاحب دی نو سلطان عالم صاحب چونکه چې گدی نشین دی او بیا پس عمر وایت صاحب دی نو زه یو ورځ داسې چلو چې عمر وایت صاحب سره په گاډی کې نه کین دلته عالم نو چې دی دلته عالم نو دی نه ماته عمر وایت صاحب چې راځه مونږه سکار مې دی نو مونږه لاړو بار دی چانجیل گاډی ته نو دغلته عمر وایت صاحب گاډی ودرو نو التا کوشو غ دکان خو تا غته وی چې بی دلته پرون زر اتلم خو په تیزی کې ما ازمانه یو چرګ لګی دلې خو هغه چرګ د چا دی نو هغه بیا غ دکان والا وی چې بی هغه چرګ چې دی خو دې پلانې کور دی نو هغه کور والا بیا دراوغه چې بی دا هغه چرګ سو پیسې دی نو هغه بیا په خندا چې زستانه چرګ څنګه پیسې والم چرګ خو تا و ما لال کو او استاد زنانه وی ته درې دی نه شوي ما لال کو او مطلب ہے جمع خوڑل دینا سے سنگا پیسے والم نو مروے سے بتوی جنت سے خبر نہ رہا وہ چونکہ داشیہ زمانہ لگے دل لے نو پدا کے وجہ سے واپس پتا پسے نن رہا لما چیئر ماوی چیزا تالا رہا پیسے در کم چستا زڑا ہزار نشی نو خبر دا دیتا پا خدا یہ کنو کہ جزما پا آگے بانے تا دی سڑی نا دم رڑا خشو کنا چی دا یو خدا ترسی او یو دا غدا اور دا خدای نا یرا دا چیئر دا بنی آدم یو شی چیرے چی دا زدہ غدا نکم تو دم رخ پلی یو دا غدا یو کنو پا آقی بانی زمان زرد یکینو کا چیزو دیر زیاد لگا خوشحال شما بالکل ہم ادھر سکون کی تلاش میں آتے ہیں تو وہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے کرم سے ادھر سے ملتا ہے تو جب ادھر سے ہم جاتے ہیں تو اپنے اور بھی بھائیوں کو ہم ادھر سبق دیتے ہیں وہ بھی ادھر آتے ہیں اور ہمارے علاقے میں کافی سارے لوگ جو ہیں وہ اس سائڈ پہ آتے ہیں ہمارے ساتھ آتے ہیں تا پغم کی چما ونی علم جاڑی جڑ ویرا سر نور علم پس بالکل جس طرح آپ نے فرمایا اسی طرح جو ادھر ہم سنتے تھے ایسی تھا کہ یہ بہت سخت لوگ ہیں اور ادھر قتل وغیرہ کر دیتے ہیں لیکن راستے میں ایک ہی واقعہ جو ابھی راستے میں آیا ہے کہ ہم نے ایک دفعہ راستے میں چائے پی اور انہوں نے ہم سے پیسے نہیں لیے کہ آپ ہمارے مہمان ہوں بہت خوشی ہوئی اور اتنی خوشی کہ میں بتا نہیں سکتا اور ادھر آ کر جب دربار کا ماحول دیکھا ہم جدھر بھی گئے جدھر بھی رکے ہمیں ہر ایک آدمی نے چائے پوچھی پانی پوچھا بیٹھنے کو جگہ دی میرے خیال میں یہ ایک میری سوچ سے مختلف اور بہت زیادہ اعلیٰ ہے جو میں بیان نہیں کر سکتا یہ بہت زیادہ
جو ادھر لوگ بیٹھے ہیں ان کے دیکھنے میں اور ادھر دیکھنے میں زمین آسمان کا فرق ہے. منگ دا وقت مسکینان سیوا چې لکه دا منگ چې پکم دغه کې ناس په دې ځای کې چې دا جوړې دونو بدې کې ځکه زما پلار کار کړی دی او منگ دا شلبانی بابا مریدان یو او وس دل ترازو دا غا روزی رم رازو دا غا نوسی دا غونه دا واخلو خدمت هم کو او دل ته چرشو سیبا نو لکه زمنګا منگ باندې ټیم نه پاس کی او چې دې ځل مو واپس شو لکه مو روح ته تسکین ورسی. واحد دا یو کلی دی شلبانډی چې د دې خلک د دې بنیر نه وتنی دی. د ټول بنیر خلک چې کم شپږ نیم ولکه آبادی ده هغې د دې ځای نه وتی دي خو د دې ځای خلک نه دي تلي. او زما په خیال خو دا د شلبانډی بابا جی د کرامات او د دغه برکات دي چې دې خلک دې ځای کې پاتې شوي دي. او د امن په حواله باندې هو زه دا وایم چې کو امن نه وي نو دا زموږ وروڼه بایګان به د پنجاب نه ګجرات نه کراچۍ لاوو سند دی نه به نه راتلل ځکه دلته امن دی نو ځکه دی راځي. او کو تاسو دې نه تپوسو کوي نو انشاءالله چې دی ته به د پښتنو په حواله یا د بونیر په سیمه کې د امنیت چې کومې مسالې به ختمې شوي دی او دلته اوس پوره امن دی. بابا سے مبارک اور ٹھول پاکستان کی خصوصی بالخصوص اور دا پختونخوا دا خاورا چی سمرا دا پا دیکھے دا بابا سے ڈیر موریدان دی بابا سے موریدان تا مسکینان وائی اور بابا سے مبارک چکر دا اجمیر شریف نہ راگ نو دا زمان دے بنیر کی اور سمرا سلارزو و توائی تحصیل سلارزی تی منگا ماما خیلیم دا نو دا غی کی بابا سے مبارک حالت دو بو ڈیر جا تکلیف ہو دا دبام پوکھے دا نانسے گراڑے دا زنانا دا معشومان دا سڑی برات اور دا بھائی چین چین کا پوری آدھی کے دس جانے پہ بوڑے نو بابا سے مبارک دا فل مرشد دا حکم پوائنا مطابق پانے التا دو بو دا چینو دا التا کہ آگے کرو پہ کہ کار خدمت ہو کو او هغه وو بیا راوته او خلک ته مستفید کیږي ټول سلار زی وسم نال سی او باکو حق دی الله چې دا نور لم بولی گرام پسا ایسا نما سزا وار دې کوم پسا سبا داسه خبره را چې هر څه په نیت باندې دی او په یقین باندې دی دا د وش خبرې دی وس یو سړی چې دلته راځي نو داغه به یقین او چې داغه کله یقین په خپل خدای باندې او د خدای په پیغمبر باندې نو چې دلته راشي نو هغه ته خو درود شریف میلاوي نو باقي کې څه نه نو هغه چې هغه ته میلاوي شو هغه په اخلاص سره په یقین سره وای نو هر مسله الله تعالی چې هغه حل کوي کون کې دا الله ذات سر میری تھوڑی سی زندگی کا تجربہ ہے وہ یہ کہ ان لوگوں نے اس دنیا کی لذت کو چھوڑ کے اللہ تعالیٰ کی ذات کو اللہ تعالیٰ کی رضا کو پایا ہے اور اس دنیا کی لذت کو چھوڑ دیا ہے اور جو بھی اس میں آ رہا ہے وہ اسی لذت سے فیض لے رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس وقت ان چیزوں کا مذاق وغیرہ کرتے ہیں وہ یہاں آ کر دیکھیں 100% مختلف ہوگا اور آپ کو پتا چلے گا کہ واقعی ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کچھ کیا ہے اور اس دنیا کو چھوڑ کے کیا ہے.
اور جو لوگ بھی اللہ کی رضا کے لیے نکلتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات ان کا نام تا قیامت اسی طرح روشن رکھتی ہے جی اسی طرح آج بابا جی کا نام ہے. کل خلا دسر و مال پن مشپکی پرنا و رزی زما دزڑ دی چھوڑے. یار صاحب بدے کی منگتا ہر سے میرا وشی دی کا پدینی لحاظ سروے نو کم وقت چے لگا زما پلار دا شلبانڈے بابا نے سبق واقعی پا وقت کی لگے اس نو لکه نور یو هیچ چا څوک نه پېژنده خو لکه دا و چې زمونږ د مانځه لکه په موږ باندې تعلیمونه په موږ باندې سبقونه او موږ یو ډېر د غریبې کورنۍ سره تعلق ساتو نو لکه موږ چې خدای پاک موږ سره راکړي نو د شلبانډۍ بابا په دعا باندې راکړي او د پراح مکرم باندې په موږ باندې لکه دنیایي هم زمونږ حال لوال دی او لکه په دینی لحاظ سره لکه موږ په خپل علاقه کې موږ ته خلک لکه دینی کورنۍ وایي نو لکه دا په موږ کې خپل څه خاصیت نه و دا ټول لکه خواږه زمنګ دی پیر خبر بابای سے مبارک ہوئے چھ ماں تا خپل د مشران او د خپل مرشد فاق د طرف نه د خواجه معین الدین اجمیر رحمۃ اللہ دا درو شریف وظائف میلاو دے او سوچ کی درو شریف وای دا خدا خدای ذکر دے خدای ادی خپل پیغمبر او پیغمبر چ سو کی ادی نو غا د خدای سره په ذکر کې شامل دي نو د خدای بنده چې کله د خدای بندگی شروع کی الله تعالی پر رحم کی او ټول تکلیفونه مصیبتونه ختم کی رحمان پخل گرم یم چی میا نو خبر ادا سے کراچی نا ہر بنی آدم چیز چخپل کلی تا خپل زی تراشی نو آگا سکون محسوس کی چونکہ جمنگ ارے کراچی نہ رہ شو نزو اول کور تلاڑ شما بیادا کا دینا دل ترا شما دے سدا سڑی کی تین دا بابا جی سے سیدھی نو زے جے دے کور ترا شما نو سکون محسوس کو ما ڈیر زیا ابی ار دے دے لاڑ شما بیادا ل گھر زمرا گھر زمی سو پر نہ پاس زما دغر دی تھی دا منصور گل دی پتا دی کم پسا میں انہیں یہ میسج دینا چاہوں گا کہ وہ وہاں بیٹھ کر ایک دوسرے کی باتیں نہ سنیں اور یہاں آ کر خود دیکھیں جس طرح میں نے دیکھا ہے کہ ہر آدمی کو ہم نے تقریباً راستے میں بہت سارے لوگوں سے رستہ پوچھا انہوں نے رک کے بتایا کہ بھئی ادھر جانا ہے ادھر جانا ہے آپ ہمارے مہمان ہو وہاں سے ٹرن لینا ہے ٹھیک ہے میرے خیال میں بہت مختلف ہے اور بہت اچھا لگا یہاں کر سفر کر کے اور بالکل تھکاوٹ نہیں محسوس ہوئی ہمیں ہر ایک نے اپنے بھائیوں کی طرح روک کے رستہ بتایا اور چائے بھی پوچھی کہ آپ بیٹھو ہمارے مہمان ہو چائے پیو نا صحبا بنیر بدے پورا صبح سرحد کی بنیر یو ڈیر خا او دا امن یو زیر او بیا خاص کر کے منگا مسکینان چون دا دون حالات سے پمنگ بانی راغلی دا اید مقبول سے دا خبر دا ماوری نو چې منګه لکه دون حالات کې دا خلک د دې جنت لري منګه خپل ځاني سره د مال حال او د بچو دل تناسو زګر زمون د خدای په ذات یقین دی او دا غن روس دی خپل پیر بده دعا باندې او د دې د نو سو په موږ باندې رحم وکرم دی پاکه زمون یقین دی او دا ډیر د یو امن ځای دی بنیر او ډیر خپل ځای دی د خلکو مخلاقیان دی او لکه منګه ځان یو ډیر خه محسوسو چې لکه منګه د خپل د دې پیر په علاقه کې پاتې کیږي او بده کې پیدا شي Thank you.
بالکل اللہ تعالیٰ شفا ورکون کے ذات تھے اور بیا داغوی دو دوستانو سرا چے سوک تعلق و واسطہ ساتھی او پنجا داغے سر راضی چے خدا پاک و ما دا دوی پا دعا پا برکت پانے پا ما رحمو کی نو دیر دا سی مخلوق راشی دا سی مرضون لا علاج چے اللہ تعالیٰ والا شفا ورکی دا دے در پا وسیلہ باندے رحمان پخپل گرم یم چی میاں یما چی دانور علم بولی گرم سر مجھے بہت کچھ ملا ادھر سے سکونی کلب اور بہت کچھ ایسا چیزیں ملی ہیں جو میں آپ کو بتا نہیں سکتا بہت زیادہ سکون ملا ادھر آ کے مجھے بے قصورا گناہگار دکھوں پسا قدر منو کتن کو تاسو د شل بانډای بازی په اړه باندې دخل کو تاثرات وریدل کچره مونږ په خپل ژوند کې تصوب نیکی او نیک عملی راولو نو لری نه دا چې دا ژوند دا معاشره دا ملک دا امن او سکون سبب وګرځي هم دې سره زمونږ پروگرام وقصر ترسی د خپل خیبر نیوز ټیم سره تاسو نه اجازه واړو پنبه اعلان سپارم غم کی چما ونی علم جاڑی چڑھوے